کو. AI څه دی؟ آیا AI زموږ په ژوند کې کوم رول لوبولی شي؟ سلامونه درنو لیدونکو، هیله لرم چې روغ جوړ او صحتمنده واوسئ. درنو لیدونکو، نن ورځ به د AI په هکله له تاسو سره خپلې خبرې شریکومه. تاسې هم راسره تر پایه واوسئ. مصنوعي ځیرکتیا یا AI هغه پوهه ده، هغه ځانګړې پوهه ده چې ټول کارونه د انسان په څیر کوي. فکر کول، زده کړه کول، کارونه ترسره کول، ستونزې حل کول، پریکړه کول، دا ټول کارونه د انسان په څیر ترسره کوي. مثلا موږ او تاسې په موبایل کې د یو معلوماتو پسې ګرځو یا موږ ته پوښتنې پیدا شوي دي، د پوښتنو ځوابونو پسې ګرځو. نو همدا AI له موږ سره مرسته کوي چې زموږ ځوابونه، زموږ پوښتنې را ځواب کړي، زموږ د پوښتنو ځوابونه راته راکړي او هغه معلومات چې موږ په کار وي هغه را سره شریک کړي. دا ټول له کومه ځایه موږ سره شریکوي؟ دا د یو کمپیوټر له طریقه دوی ته ورښودل کیږي چې څنګه د خلکو ستونزې حل کړي، څنګه یوه پریکړه وکړي او څنګه د انسانانو په څیر چلند وکړي. خو راځم اوس د AI ګټو په اړه له تاسو سره خبرې کوم چې څه ګټې لري. دا چې نن سبا هر څوک په ټولنه کې د همدې څخه ګټه اخلي او د خپل معلومات زیاتوي د همدې له طریقه. خو ګټې به یې هم له تاسو سره شریکوم. لومړی ګټه یې دا ده چې د ماشومانو سره په زده کړو کې، په ښوونه کې هم مرسته کولی شي. مثلا د بیلګې په توګه یو ماشوم دی چې هغه په زده کړه کې په پوښتنه کې بند شوی دی، ځواب یې نه دی ورته معلوم او نشي کولی چې خپله پوښتنه ځواب کړي. نو د همدې AI نه مرسته غواړي او همداسې د AI په مرسته خپله پوښتنه ځواب کوي او خپل مشکل حل کوي د همدې له لاره، چې یوه ګټه یې هم همدا ده. دویمه ګټه یې دا ده چې په طبابت برخه کې هم د AI د ماشینونو څخه ګټه اخیستل کیږي. مثلا ډاکټران د همدې له طریقه کولی شي چې د ناروغانو د مریضي لاملونه پیدا کړي، چې څه لامل شوي دي چې همدا شخص ناروغه شوی دی، مریض شوی دی. د دې له طریقه د ډاکټرانو کار اسانیږي. بله ګټه یې دا ده چې د همدې AI څخه په سوداګرۍ کې، همداسې د ژوند په کارونو کې هم ګټه اخیستل کیږي. مثلا په ادارو کې د حساب کتاب او همداسې راپور جوړولو او همداسې بېلابېلو برخو په خاطر د AI څخه ګټه اخلي تر څو د هغوی مشکلات حل شي او کارونه یې په اسانۍ سره حل شي. نو ډېرې ګټې نورې هم لري چې ما یو څو لنډې ګټې له تاسو سره شریکې کړلې. خو اوس راځم د AI په خطرونو باندې هم خبرې وکړو. دا چې مونږ له تاسو سره اوس هغه مهمې ګټې شریکې کړلې، اوس به هغه مهم خطرونه هم له تاسو سره شریکوم. د AI لومړی خطر دا دی چې د خلکو لپاره بیکاري را پیدا کوي. مثلا که همدا د AI ماشینونه د تل لپاره کار وکړي، که هغه په هره برخه کې وي، نو انسانان بیکاره پاتې کیږي، ځکه هلته ماشینونه کار کوي او د انسانانو لپاره هیڅ کار هم نه پاتې کیږي چې انسانان پکې سهم واخلي او یوه دنده ولري، یوه وظیفه ولري، یو مصروفیت ولري، چې تر ټولو لوی خطر هم همدا دی. دویم خطر یې دا دی چې د شخصي معلوماتو محرومیت له منځه وړي. مثلا یو شخص شخصي معلومات کاروي چې نه غواړي نور اشخاص ترې خبر شي چې دی کوم معلومات پسې ګرځي او کوم معلومات کاروي. خو که همدا شخص د AI څخه، د مصنوعي ځیرکتیا څخه په سمه توګه ګټه وانخلي، د ده ټول شخصي معلومات به افشا شي او بیا د خلکو په لاس کې ده چې خلک ترې غلطه ګټه اخلي او که مثبته ګټه اخلي. بل خطر یې دا دی چې ډیپنډنسي یعنې ذهني انزوا رامنځته کیږي. مثلا یو ځوان دی د معلوماتو پسې ګرځي، نو پر ځای د دې چې دی د خپل ذهن نه کار واخلي، د خپل فکر نه کار واخلي او هغه معلومات را پیدا کړي یا د خپلو پوښتنو ځوابونه را پیدا کړي، خو نه، دی په AI باندې تکیه کوي او تل
د ای آی نه معلومات راخلي چې د دې سره د ده ذهن نور هم کمزوری کیږي او د بل وخت لپاره به د ذهن د ته نوې آماده چې دی په 5 منټو کې مثلا یوه موضوع را جوړه کړي یو خبرې وکړي ولې د ده ذهن به کمزوری شوی وي او دی به تل همدا کوشش کوي چې په هغه وخت کې هم له ای آی څخه ګټه واخلي او هغلته د ای آی نه ځان ته معلومات لاسته راوړي تر څو پرې خبرې وکړي. بل خطر یې دا دی چې غلط معلومات هم د همدې له طریقه خپرول کیږي. مثلا خلک کولی شي د همدې له طریقه غلط تصویران غلط ویډیوګانې جوړې کړي او بیا یې پوسټ کړي او خلک بیا په همغه ویډیوګانو باندې غولول کیږي او په هغو ویډیوګانو باندې باور کوي ولې همدا ټولنه ده څه چې وویني د رښتیا ګمان پرې کوي. نو د دې له طریقه که خلکو په هر چا باندې ویډیو جوړه کړې وي جعلي خو خلک به داسې فکر کوي چې دا واقعیت ده دا د رښتیا ویډیو ده چې د دې سره که هغه شخص وي شخص هم بدنامه کیږي بې عزته کیږي او که هغه هر څوک وي بدنامي ورته رسیږي چې یو لوی خطر هم همدا دی. بل خطر یې دا دی چې د انسان حاکمیت یعنې ارزښت د کمښت سره مخامخ کیږي یعنې نور هم په کمیدو کیږي. مثلا یو شخص له یو ستونزې سره مخامخ شو نو دلته داسې یو شخص له ده سره ده چې په همدې ستونزه کې تجربه لري دی پرې پوهیږي چې څنګه حل لاره ورته پیدا کړي په کومه تګلاره باندې مخته ولاړ شي خو همدا شخص د دې تجربه اخیستونکي شخص څخه نظر نه اخلي او زی د ای آی څخه نظر اخلي چې دلته همدا شخص چې تجربه لري د نور اشخاصو پر وړاندې ډیر کم راځي ارزښت یې کمیږي ولې د چې کوم څه تجربه کړي دي نورو ته بې ارزښته پاتې شول او یو بې معنا پاتې شول او خلک ځي د همدې ای آی نه ګټه اخلي او معلومات پیدا کوي حل لارې پیدا کوي چې د دې له طریقه سره هغه اشخاص چې په ژوند کې ډیرې زیاتې تجربې اخیستې وي د ژوند نه هغوی قدر هم کمیږي او نور هم بې ارزښته پاتې کیږي په ټولنه کې. اوس راځم دې ته چې که موږ او تاسې راتلونکې نړۍ له ای آی سره تصور کړو نو څه به رامنځته شي یعنې نور به څه اختراع شي. موږ او تاسې که وګورو اوس ای آی تر دې حده رارسېدلی چې څنګه زموږ زړه وي هغسې ویډیوګانې راته جوړوي تصویرونه جوړوي معلومات راته راکوي په هره برخه کې چې وي نو که دا همداسې مخ پر وړاندې روان اوسي او داسې مخته لاړ شي نو داسې څه به رامنځته شي چې د خلکو فکر به ورته کار پرېږدي. مثلا زه به خپل نظر له تاسو سره ماشومان به له کمپیوټرونو څخه زده کړې کوي د ښوونکو سره به دوی درس نه وایي او کمپیوټرونه به هم د ماشومانو د عمر په سطحه هغوی ته درس ورکوي. نو داسې نور اختراعات به هم رامنځته شي که ای آی مونږ تصور کړو همداسې مخ پر وړاندې لاړ شي. را به شم اوس دې ته چې زمونږ مسؤلیت څه دی په دې برخه کې یعنې د ای آی څخه ګټه واخلو او که وانخلو. ای آی د نړیوالو لپاره ډیره یوه لویه لاسته راوړنه ده چې هم ګټه لري او هم ضررونه لري او دا خو معلومداره خبره ده چې هغه څه څومره چې ګټه لري هغومره ضررات هم لري خو موږ او تاسو که ښه ګټه ترې واخلو مثبته ګټه ترې واخلو موږ ته مفید تمامېدلی شي موږ سره مرسته کولی شي خو تر حد و اندازې پورې. دا چې ډیری کسان به داسې وایي چې نن سبا نړۍ ځکه پرمختګ کړی چې هغوی پرمختللي هیوادونه دي د دې سره مونږه که داسې ووایو په سیالي کې ناکام پاتې کیږو داسې نه ده چې هغوی پرمختللي هیوادونه دي هغوی زحمت باسي هغوی هڅه کوي تر څو داسې یو اختراع وکړي داسې نوي مهارتونه برابر کړي چې د ټولنې لپاره مثبت وي او یو نوی څه واوسي. مثلا همدا ای آی چې نن سبا د ټولو لپاره د ټولو خلکو لپاره یو نوی برخه ګرځېدلې ده. نو که پام شوی مو وي نن سبا نړۍ په دې لګیا ده چې څنګه په سپوږمۍ کې ژوند وکړي نو تګ راتګ خو هغوی ته ډېره اسانه خبره ده خو اوس د ژوند کولو لارو چارو پسې ګرځي چې خلک هغلته ژوند وکړلی شي خو مونږ په څه مصروفه یو
موږ تر اوسه لا د سپوږمۍ په اړه معلومات هم نه لرو چې سپوږمۍ څه ده، د څه نه جوړه شوې، څه پکې دي، همداسې نورې پوښتنې. او تګ راتګ خو لا په ځای پرېږده، موږ خو بیخي تللی هم نه شو. ولې موږ دومره شاته پاتې یو؟ نو ډېری خلک به داسې وایي چې هغوی هوښیاره کسان لري، اشخاص لري، هغوی تکړه اشخاص لري او پرمختللی هیواد دی ځکه همداسې مخ پر وړاندې ځي. نه، خبره په دې کې نه ده. هغوی هم همداسې ذهن لري، موږ هم ذهن لرو، هغوی هم زموږ په شانتې لاسونه پښې لري، موږ هم لرو. خو زموږ او د هغوی ترمنځ دا تفاوت دی چې هغوی د ذهن څخه ګټه اخلي خو په دې برخه کې چې څنګه پرمختګ وکړي. خو موږ په دې باندې د ذهن نه ګټه اخلو چې څنګه بهانې جوړې کړو. دا زموږ ناکامي ده چې پر ځای د دې چې پرمختګ لپاره حل لارې پیدا کړو، موږ بهانې کوو. نو زموږ مسؤلیت دا دی چې موږ او تاسې پر ځای د دې چې بهانې وکړو د پرمختګ په برخه کې، نه، د دې پر ځای باید هڅه وکړو، زحمت وباسو. داسې نه ده چې نړیوال پرمختللي دي، موږ هم کولی شو چې خپل ځان تر یو ځای ورسوو، د نړۍ سره سیال کړو، خو زحمت غواړي، هڅه غواړي. نو مسؤلیت مو دا دی چې ځان ته انرژي ورکړئ، کوشش وکړئ له ذهن نه مو مثبته ګټه واخلئ، د منفي افکارو نه ځان لرې وساتئ تر څو له نړۍ سره زموږ وطن سیال شي. نو درنو لیدونکو، تر بلې خپرونې تاسو ټولو ته ښه وخت غواړم، ټولو ته ښې چارې. دی الله.